اعوذ محترم جناب شمشیر خټک لوټیر صاحب ته خواست دی چې هغوی ملګرو ته خپل کلام اوري او دې پسې دې دا یو څو شعر دي چې لیونو لره ماتم ښه ده، چې لیونو لره ماتم ښه ده، وران په هر لور د مینې چم ښه ده. او موږ د خواران په اختر څه شی کوو؟ موږ د خواران په اختر څه شی کوو؟ موږ ته ټول عمر محرم ښه ده. مونگ تکلو مر محرم خدا و دا کم ازابا چی تیرے گا مزر دا کم ازابا چی تیرے گا مزر لدی ازابا جہنم خدا یہ را بیادو یا مگرن خطا کیجی بیادو لا مزانو مانا زی خیر را لا میزانو لا جانانو چل هر سپ ماگرانو لا میزانو لا جانانو چل هر سپ ماگرانو لکه خوب چې سړی ویني تیر شو ټول دغه دورانو ستا د سره مې سر زار کړی ژوند مې ټول دغه ارمانو ستا د سره مې سر زار کړی ژوند مې ټول دغه ارمانو ستا د مینې دوه خبرې بیا د اوښکو یو بارانو لیونتوب مې تر څخه ده لیونتوب مې تر څخه ده د سیلاب غوندې روانو څوک چا په کاڼو ویشتم خو چې هېر نه خپل ځانو ما دا و په چا ونه کړه غل کا ار سمرایانو دا د مینې لیونتوب هم په ما څومره مهربانو دا د مینې لیونتوب هم په ما څومره مهربانو بس سجده یې زما غوښته بس سجده یې زما غوښته دغه سوال څومره اسان خو زه زوم پوهېدمه دغه کار چې څومره ګران ډېر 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 ډېر